أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما آمن لموسى إيمان راوړ موسی عليه السلام ته إلا ذرية من قومه مگر یو څو کسانو زلمیانو د قوم د دنه اغم على خوف من فرعون سره له ویره د فرعون و ملائهم د مشرانو د دینه ان يفتنهم چې د عذاب ورنکي وإن فرعون لعالم في الأرض بشك فرعون چې د متکبر لوی کوونکی د پمځکه کې دی وإنه لمن المسرفين بشك دایله جمله د مسرفین نه ده وقال موسى ويل موسى عليه السلام يا قومي دما قوم إن كنتم آمنتم بالله كي تاسي چې ایمان مراوړي په الله تعالی وعليه توکلوا خاص په الله توکل وکي ان كنتم مسلمين كي تاسي مسلمانان فقالوا نو ویل دا فرعونانو دا موسی علیہ السلام خپل قوم ته ویل کې ایمان په الله توکل کې چې مسلمانان یې تاسي ځکه چې د تهدید خبرې شروع کړې چې مخکې ویل چې بیا به د بچیان حلالو نو قالو بني اسرائیل ویلې فقالوا على الله توکلنا دې موږ په الله توکل ده ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين خدای پاک ته مو وګرځي موږ فتنه لپاره د قوم د ظالمانو دې دوه مرتبه دي خدای پاک موږ فتنه سبب د گمراهی د قوم د ظالمانو وګرځي چې مسلمان همیش مغلوبي کافر غالبي اخر به یو ته خیر دا ورته چې موږ یو په حق د موږ د مظلومیت دی وجه نه بدای همیش چې موږ مظلومي بیا به د کوپر کې کلیږي خدای دې موږ مظلومیت دې د کوپر سبب ما ګرځي موږ ته ترقی راکړي چې دوی په دې پوښي چې دا حق دې درک په بدر کې چې کم خلک کامیاب شو ډېر خلک ایمان راوړ چې حق نه وای نو په دومره کم کسانو به څنګه ایمان راوړ او یا دا معنا خدای پاک موږ فتنه د قوم د ظالمانو مګر چې همیش په باندې ظلمونه کوي او د ظلم بیا برداشت نه لرو ونجنا موږ نجات راکړي موږ ته برحمتک په سبب د رحمت خپل من القوم الكافرین د قوم د کافرانو نه واوحینا الى موسی وحی کړو موسی علیه السلام ته او اخیه ورور دته ان تبوا آل قومکما بمصر بیوتا وای دې جمعتو په شکل عبادت خانه درلودې فرعونیانو هغه عبادت خانه ورړاندې کړې نو دوی ځکه حیران چې اوس موږ د خدای عبادت څنګه وکړو الله حکم ورته وکړو کورونه جوړ کړي خدا کورونه په نقشه قبله ته برابر جوړ کړي نو اینه په کورو کې عبادت کوي ځکه بدینه در باندې خبرېږي جوړ کړي د قوم کوم خپل قوم ته به مصر په مصر کې بيوتن کوټه وجعلوا بيوتكم قبلة او وګرځوي کوټه خپل مخامخ قبله ته واقيموا الصلاه او سم ادا کوي منځونه وبشر المؤمنين زير ورک مؤمنینو ته چې زبد دې کوم کوم وقال موسى موسى عليه السلام ربنا اربدم انك اتيت فرعون وملئه بشك تاور کړي دي فرعون ته او قوم مصرانو د فرعون ته زینتا خایست و اموال په حیات دنیا په ژوند دنیا کې تا دنیا ور ډیر کړي الله قدرت ور کړي دنیا په اسباب د زینت دي دا دی ور ډیر کړي دا چې عاقبت دا شي ربنا ليضلوا عن سبيلك چې خلک گمراه کړي دي تا د لیارنه کني نعمت او تقاضا د شکرانه کوي خو اې عاقبت دا شو نو لا الله چې د دنیا دی وجنه د ایمان راوړي د مشرید قومي د سرداری دی وجنه ایمان راوړي نو ربنا تمس على اموالهم خدای هلاکت راولي د دې په مالو باندې واشتد على قلوبهم سختی راولي د دې په زړه باندې پلا یمنو چې ایمان راوړي د څه کې راځي چې خدای ایمان نصیب کړي وای چې کله الله ورته ویل چې ایمان نه راوړي نو د ذاتي د زړه د جوش خدای په زړه مهر ولګي چې د آخرت عذاب کړي شي فحتى يروا العذاب الأليم چې دی کوی نه عذاب درناک قال الله تعالی ورته قد اجيبت دعوتكما قبول شو دعا د تاسو دواړو موسی علیہ السلام دعا کړه هارون علیہ السلام امین ویلې الله ورته د دواړو دعا قبول شو دعا په هيئت اجتماعي په ګډه دعا د قران عظیم شان د آیات ثابته نو خو احادیث په دغه باندې خپل دي فاستقیما نو تاسو سم مستقیم اوسېږئ سم ولار اوسېږئ د دین پر رسول کې ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون متابعت مکوئ د لارې د خلکو چې هغه علم نه لري وجاوزنا ببني اسرائيل البحر تیرېدن وکړو موږ په بني اسرائیل تر د دریاب نه فاتبعهم فرعون وجنوده ورپسې شو فرعون او فوجونه د فرعون بغيا وعدوا بغاوت په ظلم او په حد نه په تیرېدن سره د ظلم او د جفا دی وجه نه دیم چې ورغله په چې ورغله څه ورسره وشو الله څه ورسره وکړه
حتی اذا ادرکه الغرق تر هغه وخته چې ورسېدو دغه فرعون ته غرق کېدل ډوب شو په اوبو کې او په خپل هلاکت وویرېدو دلته ذاتي ویره قال آمنت انه لا اله الا الذي ما ایمان راوړی یو وایي بیا وی انه شان د لا اله نشته لایق د عبادت الا الذي مگر هغه خدای پاک ته امانت به بنو اسرائیل چې په هغه باندې ایمان راوړی بني اسرائیل دوا دریم وانا من المسلمین زه له جملې د مسلمانانو یم خو په درې اقرار ایمان نشو قبول الان اوس ایمان راوړي وقد عصيت قبل او تاسو سرکشي کړي او مخکې وكنت من المفسدين ته ویل جملې د مفسدين نه ایمان نشو ولې د غرغرې حال چراغای د عذاب د هلاکت حال چراغای په هغه کې ایمان بیان کړی ځکه ایمان بالغیب معتبر دی ایمان شهودي خو نه د معتبر چې د ملائکه دي زرکدن ولیدي د روح اخستلو یا د عذاب ملائکه ولیدي یا د عذاب اسباب ولیدي و چې ایمان لري دا ایمان خو شهودي د دانه ده او یا وای الله تعالی څه کوي قبول الله دې د پزړه خبر ابو لو رسمو ویلې هغه قبول او دفادع دم او توفان او جراج په مقررو د ار عذاب وخت کې به دوه وعده کړ کنه چې ایمان راوړ بیا به عذاب تر شي ایمان راوړ درته مې دغه څه نو الله ته یې معلومه ده کې غار کړم فاليوم ننجيك دا چې غرق شو خو بني اسرائیل ډیر ډار کړي وو موسی علیه السلام دوی خو تیرو د دریاب نه موسی علیه السلام دوی ته زیره ورکړ چې هغه غرق شو د زړه ته نه لوېده وای الله د ده وجود د اوبو نه ورته راویست دریاب ته حکم وکړ چې د فرعون د باندې وغورځوه چې بني اسرائیل په سترګو ویني چې دغه د مردار شوی ده نو الله وی فالیوم ننجیک ببدنک نن ورځ به خلاصي درکو د تا بدن ته بې روحه بدن ته بدن مړ د باندې راوغورځو لتكون لمن خلفك آیه د دې لپاره چې شی د وروستنیو خلکو لپاره یو لوی د عبرت نښانه چې خدای پاک هغه قادر ذات ده چې داسې سړی هم تباه کړو چې د ټولې دنیا یې پاچاهي کړو د خدایي دعوا وه هغه هم خدای تباه کړو نو په پوجونو نشو خلاص په طاقت نشو خلاص نو دا به عبرت چې د هر سړي لپاره وینه کثیر من الناس ډېر د خلکو نه عن آیاتنا د موږ د آیاتونو نه غافلون غافل دي